السلام علیکم چار صدا پراپرٹی آن لائن سے لو پختون خان دائن طرف نہ حاضر ما اجاز حالی دی مال تیر عمر کرو بیرون ملک کے مقیم دی نغی وی چرا بٹ آباد نتیا گلی گلیا تا ایریا کی منتا ویڈیو گا او منتا زینو ہے اعتمادی او انتقالی دو نمبر نا دلتے دا سے ڈیر زینو خلق کو کلے 8000 روپے میں اشو 5000 روپے میں اشو 10000 روپے میں اش اچولر دو کیری اگر تا سلتا زینو در کی چ دشتری سٹی نہ ڈیر انتہائی لری دی کتا سو گرے بالکل اندرون شہر کے ایبٹ آباد کے لیے ڈیر کے حویلیا سنجانی او جکم ہزارہ موٹر وے ماں نکلتا سو خوش ہے نو بالکل چخ تنجانی اور نتیا گڑی کا دارو کنیری جی تقریبا 30 نا 37 کلومیٹر فاصلہ رہا کتا سے منگا موک شو بالکل بازار اندرون شہر دا مخامف ایبٹ آباد کم مین چنڈیانی تا اور نتیا گلی تا چکم بائی پاس رہا تا شیوی رجی پا دے طرف پاندے نو بالکل آگے کے ملکا دغ مہامخ ملکان بورڈ لگے دے دا جی دل تے منسر دا وی وچے منگا تا سو خوی داری باقی دا تا سو کا تیش ہے باقی دا دل تی جی کے تا سو گرے مشندری راگ لیا دا جی نے آوار کرل دغ مہامخ غر کبھی نے نو دیکھ بازا منگ پام ہوسی وی دیکھ باز سوسائیٹی وی او دا مین چکم دے کے دلتے تاسو الاری دا بازار دی جی بالکل دا دے کمرشل ایریا دا دا ملکان دا دا جی دا سوسائٹی دا دلتے منگ سرا یونیورسٹی ماڈل ٹاؤن پا دنم باندے با دلتے سوسائٹی لانچنگ کی گی او دا دا سی او سوسائٹی دا چے دا با انتقال ریجسٹری دا اس را دیکھ لیر دا دلتے با مین گیٹی دا دے دا کم مشندری چے والا را دے دے کہ جناب دا کمرشلو دا پارا جیز دے سیٹ شلو کہ دا سی مہامخ آغا طرف نراشه نو دا آغ زینواله پا دی روڈ بانه تقریبا دا دی بطول کمرشلی 120 کنال که برا دی محیط دا کمرشل ایریا دا او دی دی که جناب منگ سر دا سوسائیٹی دا یونیورسٹی ماڈل ٹاؤن کم ایبت آباد که دا پچه میره توی دی آغ طرف تا دا روڈ چه گوره جی دا روڈ دی دا سی محامق دی غر تا دا غا کلی با منس که دا غا لمن که تاسو گوره جی دا روڈ دی دا تراغل دا کورونا وغیره دا با پاکی میکس که گی دا غا ایریا چه دا غا کورونا سر که تاسو گوره دلتی با فام هاوسی بی فام هاوس دا دریو کالو پا ڈون پی کست پانده پانچ مالی دا دریو کالو پا کست پانده ڈیوریشن اداری جناب که تاسو گوره نو دا 120 کنال بالکل افلین کرلا او دا مزید پروجیکٹ روان دی رومانی آغاز که منگا تاسو لذکر کرالو چو رومانی آغاز که دی چی فائده نقصان نی پا پلاتنگ که پلاتنگ که دا فائده تاسو تا ریٹس خمیلو شی زین خمیلو شی او گت زی تاسو تا پاتی شی نو پانچ ملی که تاسو علی نو دلتے نو دا دریو کالو پا ٹیم باندی دو لکا او یا زر روپے تاسو چکل ڈاون پیمنٹو که نو باقاعدہ بقایا با درے کال کی یعنی کہ شپک دیش میشتو کے رسا وے جی نو د پانچ ملے ریٹ جی دی ٹائم کے تا استاد د محسوس پلاٹونو تقریبا د لگو پلاٹونو یو ایوریج تا سٹوخ کرے آغاز دے بسم اللہ پہ کونن منگا نو سلیریش لک روپے د دے د پانچ ملے ریٹ تے 270000 روپے ڈاؤن پیمنٹ کلا تا سو کے نو تا استاد جی ریٹ چالو شلی او درے کال کے بیتا سورا رسوے شپک دیش میں اشتو کے سلیری شلاک روپے بیا بارس تو ریٹو نا دے زیادی کہ مثال پام ہاؤس خبرو کنی جی دو کنالا کے پام ہاؤس تے جی او دا دو کنالا پام ہاؤس سرے دا بتا سو پا 65 لاکھ روپے باندے کنال بتا سو تا پریو جی درے کال کے بدام را رسوے 1,30,00,000 روپے باندے بتا سو تا دے ایریا کے پام ہاؤس سے ملاوی گی جدا مہامخ چے دا سو تا زدہ لگا خیم د غرونو پمیان لمن کې د خپل فضا کې ایبټ آباد کې یونیورسٹی ماڈل ټاؤن کې جناب او ان او سی د پارا با کې د پروسس ار یو شې شوري کا آیا د دې مالک دا دا وام دا کچا ته مثال یو پلاټ واغشتو د دو نیم پیمنٹ ما تر اور اسو په پنځ مالو کې یا په دس مالو کې یا په کانال کانال کې نو جناب اقصات پر رجسٹری انتقال زلا سره ور کوم د ټول پیمنٹ بقایا دی د ماتا په مزه مزه را رسې مالک سره به هم خبرې کوو حنیف خان سره حنیف صاحب دارا ته وای چې یو خو په یونیورسټي ماډل ټاون باندې تاسو ته مبارکباد پېښ کوو په دلته او دا ویب لګ خلکو تل غواځه ہے کې او سب پوزیشن بې مننه یاز بھائی کی تاسو ټایم رو بسلو الحمدلله دا سوسائٹی جے کم دے دا با 450 کنال باندے مشتمل دے لوکیشن باریک کی کموں تا سو ہوئیو ایبٹ آباد انٹرچینج نا 8 کلومیٹر اور ہرنوئی پار جے کم دے آگے نا تقریباً 10 منٹ فاصلہ کے دے نو الحمدللہ دا یو گراؤنڈ ریالٹی دا صرف مونگ کاغذ نہ خرچاؤ دا مونگ پلاٹ خرچاؤ
ان شاء الله چې چا سره کومه ودا وکړو هغه به مونږ سر ته رسو. تاسو زمونږ بیکګراوند هم کتلی شئ چې مونږ کم کمیټمنټ کړی دی الحمدلله سر ته رسولی. لکه دام واضح کې لکه چې لکه د خلکو ملا پیسې نه دي اغېشتي خو تاسو زه پلان کو 120 کانال تقریباً دا لکه واضح کې و سری تاسو چې کم داوی کوي هغه لحاظ سره د ریټ مطابق او چې تاسو کم خبره کوي چې را چې مهینې کې کومګه چاته NOC ور نکړل کلیر نکړل نو دغه کې و تاسو ساغی تا هغه شورتي ور کوي چې لکه یو سړی اعتمادي شي چې هغه ته یو ضمانت پروت هغه لکه واضح کې. جس بھائی دسی دی چې مونږ خو د کاغذ کار بالکل نه دی کړی چې سړی ته صرف په کاغذ ولیکه چې ستاسو پلاټ دی. مونږ ګراؤنڈ ریالٹی باندې راغلی یو. مونږ کوشش دی چې یو سړی هاف پیمنٹ مونږ ته وکړي نو ډایریکټ ورته ووایم چې ته راشه خپل کار شروع کا کورونا شروع کړي نو رجسٹری انتقال چې کم دی ډایریکټ به مونږ ته وکړي انشاءالله په هاف پیمنٹ باندې کال. ہاں جی اور کنال ایریا چکم دا نو 65 لاکھ روپے باندې تاسو کنال دے دلتے زمون چکم دا مین دے پ مین بندے ہو مون کنال 90 لے کیش کڑے دے 90 لاکھ او چکم بیک سائیڈ تے دا غرو لمن سنگا دلتا مون 65 لاکھ روپے کنال دا فم ہاؤس تے پرے کیش کڑے دے انشاءاللہ. ہاں جی پانچ ملے 24 لاکھ روپے دے او دغا بدریو کالو کی تاسو را رسائی او فم ہاؤس مدہ سے جڑ کڑی دی 65 لاکھ روپے کنال ریٹ مو اے ہو کڑے دے نو چې څوک هم هاف پیمنٹ وکړي ډایریکټ تراشي رجسٹری انتقال به دوه کم دای د خپل فرم هاوس یعنی کې د نیم پیمنٹ باندې به تاسو ته ټوټلی انتقال رجسٹری ملاوی کی دغه دستا ذمہواری ضمانت شو جی او دل تم ددی دا داورا چې پانچ مرلی به جناب تاسو ته باقاعده پسلی ریش لکه روپے پدری کالو کیس کې ملاوی کی او نیمه قصه چې تاسو ته بیغمه کې نو بالکل د ټوټل پیمنٹ تاسو اغا دغه والے انتقال رجسٹری والے بقایا بدل کیستونو باندې ورکه باقاعده تاسو کار شروع کولی شي او د پنځو مالو چرې 2 لک او 1000 روپے ډاون پیمنٹ ته ماهانه کې ستاجید بیا پا بقایا پیسې چې اغا پا شپک دیش مشوانې تقسیم کې دغه روټین دی او داوی نه فارم نه خرڅي سٹام نه خرڅي فائل نہ خرسی ڈائریکٹ انتقال او قبضہ په موقع در کئ حالانکہ اغیز نوالی صرف ڈیکوریشن جوڑ کے اغه وی چرادا بس لاس سره آغاز دین او آغاز کی ریټون انتہائی کم دی نتیاگلی روڈ ٹنڈیانی روڈ باندې بالکل دا جخ حویلیا سره جخت ایبٹ آباد شہر زړه سره بالکل نزدې سنگ چی دی ویل خکل لوکیشن خکل وی انتقال رجسٹری او بہترین لوکیشن شہر ہے کہ ایبٹ آباد کے سوک زین اغشتل غواڑی جی.